نو چې کله وفات شو دا یحیی ابن اکثم چا په خوب کې ولید وی الله سره سو وی چې الله ته مخامخ شو نو زره پیدا اورې ګرانه خبره اصل چې دا موږ لګیا یو دا مولیان دا دعوت و تبلیغ والا دا تصوف نیکان پیران او دا خلق و باندې محنت کې اصل مقصد دا دی چې د قیامت پر ورځ به خدای ته مخامخ کیږو چې پروغ له الله ته ودرې برباد دې شو الله د سره سوکړل وی چې الله ته مخامخ شو مره پیدا وی الله و یحیا څه دې راوړې دي اوس د الله واس ډېر تیز دی حدیثو کې راځي رسول الله مبارک فرمایي چې قیامت پر ورځ الله د عیسی علیه السلام نه تپوس کوي انت قلت للناس اتخذوني و امي اله ما نم تاخلي خلق ته وینځي زمو ما د مور عبادت وکي الله ته پته ردوی نه دی ویلي خو په عیسایانو حجت قائم وای چې عیسایان دونه وي چې دره ته ویلي تا ویلي دي او وینا ما قلت لهم الا الله چې تا ویلي دي ما غویلي دي تا ته پته ده ما دا چې تا ویلي شو مولانا رسول الله مبارک فرمایي چې الله عیسی علیه السلام نه دا تپوس وکي کنه دا تپوس نو پدې بدون زور راشي د هر وختنه مې د خپلې پدې وینا راوځي عیسی پیغمبر علیه السلام دا الله وان اسانه خبره خو نه ده دا دې چې کلی مونږ ته مخه تر روانې دي ساو تو سره سیستم بدل شو مونږ لګیا یو کورونا سپتالو نو پلازی یو موټر او پسې موټر یو کارخانه یو مونږ وایو دا دنیا بس زمونږ د 500 د زرو کالو ژوند ده دې ختم پنځوس کنه چې وړې د شپېتو نه وړې دې بس خبره ختمه ده هغه اتیا او سلو ته مسوک نه رسی او ټول دې پرونه بل او بل او ځلکان دی او کوم مشران دی بس مرګ دی او مرګ دی مرګ دی جنازې دروازې سو کو مګه قیا قبر کې سبا کو دلته ګرمي ده قبر ګرمې سره وسکه دلته خو به سی ولګي بجلی به ولګي قبر کې بس کوم دلته خو یخنی ده نو کمبل به اچوم نو قبر کې کمبل در باندې سوکا چي دلته خو مار دی لړم دی نو دارو به اچي تک با والا ورکه نو قبر لړم سر وسکه قسم په خدای حضور پاک فرمایي د آخرت دړم د قچر عمر دی هغه نام غټته او د قبر مار دو ټکا سړی لور کوي د شواروس کې دو ور کوي یو په سر یو په لکه او کم اس کم او یا ماران دی او ما زهر سمره تیز دی دنیا کې چې مار تک درګي دنیا کې نو شواروس پورې زهر رواني بیا غلی شروع یا به سړی وجدي خو چې شواروس کې دې بچ شو نو بیا الله سړی بچ کوي غلی کېږي او د دغې مار تک تیزی به اویو زرو کالو کې یو کې زر کال دي بلکې اویا اویو زرو کالو پورې تیز دی کې رواني او یو ساس کې زهر که دنیا ته راغلل دا شنه بوټي به نه اونه وینې دا به وچشي نو چې چاته دا ماران پرتی په قبر کې او دا لړمانان څه به کوو او لوی چکړې مونږ ته قسم په خدای مخه تر راوالې او دا د قبر جون مهنه ختمې دوه والا دي نو زه خو نه دنیا کې کور جوړوم سونه پیسې لګو زه خو بچی دا کور جوړوم سونه پیسې لګو ته خو ځان په دنیا کې کمره جوړه سونه پیسې لګې او هغه د ټول عمر کمرې سره سوپ هم جوړول غواړي کنه دا خو دا لږ وخت دا دوه شلو کالو دا دیر شو کالو دا سرسلو کالو شو هغه زرګونو اربونو کالو والا به کور سره سوپ دا خټو کې پروت دی نن زما خدا کورونا هم پته نه لګي ډز دی مړ شي کورونا دی زړه ټیک دی دماغ دی فلانا فلانا تو جنجال جوړ دی مارو نو هغه الله ته قیامت پر ورځ مها مخ کې بیا به څه هلته به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولاړې سر به ټیټ نیولې ټیټ به نیولې ما خو دې دین لپاره څونه محنت کړې دي غاښونه پکې زما مات شو وطن مې پکې پرېښې دي ته زما نه زیات نیاز بین وې تاسو وکړل دا خو زما ګیرم به مخ نه وا دا خو زما په سنت و امن هم نه دی کړی او وی به د مانه غټ مسلمان باندې چې مولا به څه پوهیږي مولا به څه پوهیږي زه خو جم خو زمانه غټ مسلمان بل کم دی زمانه غټ مولا بل کم دی مولیان خو خلق دوکا کوي تا خو به دا خبرې کولې خو زه بیا به څه کوي زمارونو یا حیا ابن اکسب وی چې الله مانه تپوسو کنو باس پر پیدو شو وینا یو عمل لکړی پاغې دی بخام عمل وسره او عجیب ده الله مجیب نه ځان وی تا یو ځای کې ودس کو چې شاته دیو کتل نستان په ولا شاته احمد ابن حنبل او دس کو ستو په هغه ور روانه وي نو روانه وب خو دا ټول پښتانه وی لکه پاکی دي داسې ده کنه او پلیتی کې نه ستو په هغه روانه وي چې کوم وخت کې تا ودس کو ستانه شاته هغه تا وی او هو یو لوی عالم یو شیخ الحدیث
اذا ما نه شاته اودس کې دتي مخ کې توند ما په هغه ور دي هغه احترام دی او هغه د نفاسې دی او دا هغه نه شاته کې ناست دی دغه دین عالم احترام عزت دې کړې په دې مې وبخلې د جنت دا وطن مې چې دونه علم دې کړې دا وطن مې دونه درس دې کړې نه د دین یو عالم دی یو شیخ د حدیث او د استاد ادب احترام دی او هلته کې ناست دی جنت نو چې یو شیخ او حدیث دی یو عالم دی یو مجتهد دی یو فقیه احترام دونو کې تعالی خدای جنت درکې نو خپل د علم او کو بیا وسه ورته وای ځکه رسول الله مبارک فرمایي ګل مونږ وی پلان کې غورا پلان کې بهتر پلان کې بهتر پلان کې بهتر مونږ به تاسو د جو رسول الله مبارک نو وګورو غورا مونږ ظاهر ته ګورو خو دې خو ډېر تهجد کې دا ډېر غورا او دا خوڑی روجی نیسی دا دیر گوارا دی او دا تر خلاص کی تسبیح دی دیر گوارا دی او دی خوڑولو حدیث خی دا دیر گوارا دی خوڑولو تفسیر خی دا دیر گوارا دی دا خوڑی نیک سڑی دی پلا رزی ٹیٹ سرگی دی دا دیر نیک دی نا حضور پاک سوئی اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب اللیل زما پا امت کی امت اجابت و توی زما امت کی دوانا لیر بہترین دی دیر زیادت غور دی یو آغا چو بدا سینہ کی قرآن کرو حافظ دی یا عالم دی دا دوارو سینہ کی قرآن دی یو بسینہ کی دا قرآن احکامات براتی دی علم دروتی دا بل بسینہ کی دا قرآن الفاظ براتی دی دا بہترین او اصحاب اللیل دو ام آغا چو دا خلقو دی او دی دا شپی پاس دی دا بسلگو سلگو مادا جائے دا دو کسا او رسول اللہ مبارک فرمائے جنت تب پسر اسے من سلک طریقا یطلب فیہ علما چپا غلار روان شی چپا کمالار کے علم لٹے سہل اللہ به طریقا الى الجنہ اللہ بددی پا ذریعہ دے انسان تا جنت لارا سا نو کزان لجنت گٹے او بچول دا جنت لارا سا نوے او بچول دنیا خکوے او خیر والا خکوے او زان لب دنیا و خیر خکوے زمار رو بچو علم حفظ پہ ہوکے عالمان و حافظان تے جوڑ کے او پا ڈوڑے با بالکل نئے رہ گئے کہ ڈوڑے با دچا کم دے بھئی کدے علم ہوکو دا حفظ ہوکو دا ڈوڑے متعلق خود ما پا خیال دا دلیل اڑو ضرورت نشتا دا بستا سنا تا پوز سوکم کہ روزی و رزق دچا پلاس کے خیر و خلاس دیکھیں کسو شک کئی مسلمان بھی وما من دابتن فی الارض الا علی اللہ رزقها انسان نہ چھ کم پزمہ کا ٹک کئی دا دروزی اللہ وی پماد خاص پماد پا بل چاہتا اللہ یفسط الرزق لمن یشاء و یقدر زماغ وقت چال روزی تنگم چال فراخم او ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین اللہ وی روزی رسان زیب دا طاقت خاون زیب مضبوط او زورا وردے اللہ کہتے کہ شکشتا نشتا دا مضبوط خبرہ او بچو بے علم دنیا بم خی اخیر بم خی دا مونگ یو واقع دا تا ذکر کم دم جوڑنے میں طبیعت تک نہ دیکھو دا بلر دے ملمانا اکسر راشن موی ذرا با ملاقات غرز منو تا با دو دری خبری ہو دا حضرت امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ دا مونگ دا مذہب لی امام تیر شوی دا اگر درس با دا اگر دا فقی دا دیر زیاد دا امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ مقلدین دی ولی وجہ صدا دیرے وجہ دی یا وجہ فیدہ دا چی دا دا فقہ دا یا کس دا ذہن جوڑا ندا دا دا کومیٹے جوڑا دا 40-50 علماء کم و بیش کل دینا کم و کل زیاد دا مجتہدین بناس دا فقہا بناس مجتہدین فی المذہب دا بناس سعودی با دا قرآن و سنت نمسلی رہستے باس بکی دا باقی دا باسونا با شروع مسئلے برا اس طرح کہہ دے کلا با پاکی شاگردان مخالفت ابو کو امام محمد سبین دا مادہ ارادا ابو یوسف پوی دا مادہ ارادا امام زفر پوی دا مادہ حسن ابن زیاد بل بل دا دا مارے دا امام سبین دا مادہ ارادا دا لگ یو باسونا کہہ دا حدیث و درس بام کہہ دا و غٹا مسئلہ دا وجی دا فقی مسئلے برا اس طرح کہہ دا دا امام ابو یوسف دا امام سبین مش شاگرد دا دا مور کنڈا وان نو مور با دی رنگسازے لے گا جو بچے سر رنگسازی دکا اونر دکا جمال اللہ شلو پہ گئے استاذ سر اکینو دی یوزل پلا را تیرے دی دا غصے خلق ناس سے لکا سنگی تاسو ناس وہ ترانا نا جدا سے اکتا حلق دا خو رنگسازے لازم طول جامعی لازون میں دا رنگ دکی دا خلق پا دی جوہات کیا پا دی میدان کے ناس تی دا خو دا غصے ناس تی دا دید دا دی سکائی پیرانا ناوال
الحمدللہ کرانے نہ مدہ ټول قرآن او سنت ده خدای دا رسول خبر یو دینی مسائل اخوان دی ورک اخوان دی ولا ورک بس سړی الله سړی ته ہدایت نه بس لاره ده خو خش ارنګ ساده سره شاګردی پرې خو ایسو بدر ما مخ کی تاسو ته کړم ده مختصرا یو ځل دې مور ته پوسو کا ابو یوسف یعقوب نو لاره کوټه بچو یعقوب ته خو هغه استاد لزی سورہ دیو شو تتش جیب رازی استاس پیسے نہ درکے استاس شاگرد دو روپے جیب کہہ چی چی تتا اللہ دا کارو نو یو دی خوش آگے دیو غاگ نہ کہی چی ما خواب پر گوی چی ما غا پریخ دا خمور غصا کی گی چی دو سالو رو دی تیرے شو دا غا تتش جیب دی نو مور بشکش وچی لگا دلارا بدلا کرے دا یو زک سار رو تا نو مورم بسی رو تا جو بسنگ رو تا نو پٹا پٹا و بسنا اطلب اور قب اثر نو دا یعقوب د امام سپا درس را ننوت نو مور پسې اوهو ما خو ویې چې زما زوی هغه استاد سره شاګردي پرېښې ده او د لاره بدله کړې ده خو چې څنګه را ننوته او په مجلس ته یې وکتل امام صاحب مینځ کې ناست دی شاګردان دي د ابو یوسف یعقوب نومو دیم ناست غصه شوه مورې اوس هم ډېر خلک ګورې دا وایي بچو ته پرېږده دا مولیان لږ دي څه نور تم به کې علم کې که موږ ډېر وایو دې خلکو ته جو بچې پکې عالم کې ولله نه کوي پهلو ټول بچې دنیا پسې ورسر کی قسم په خدای بیا په پلار سومانی هغه بچې پلار ته دمې خو د مزدور نه په سپک نظر ګوري اچھا صرف دنیا زده او دین نه دی زده قسم په خدای که مور تر مور په نظر ګوري قسم مې راته وخوړ که پلار تر پلار په نظر ګوري اچھا خدای کې د ښځې وي بیا د مور پلار نه یادو ساته گوری دور بل شان روان دی نن د نت زمانہ بدله کړی دا کشر کل چې کمرست در نه پیدا دی ور روان دی صرف دنیا ته م متوجه کا و قسم په خدای کا تا تفلار و یک مور تبیا مور دنیا سره دین ور تو ها مور پلار و تو خایا گوری ځان لم دنیا ما خرابه وق پاغه سټیک ته زوی بده ډېرې پیسې وګټي پتون کې بسابا ګرځي مون بم نکي بیل ما د به پیسې به سره رستا پیسې دا په پسپک نظر ګوري وي چې دا پلان بل شي نو خدا دا مور څټ ټټر ماته کوي دا بل شي نو خدا مکه وای ګوره زما دا خبره واوره ګوره په دې عمل وکې په بچو یا وازی دنیا ته مو متوجه کې چا چې بچی سره په سره دنیا ته متوجه کړ دي نه ورته نه ګوري ورشه نن دا پلان او د مور حال وګوره په خبر کې او په مردار کې او بل ځای کې دا وي د سپو جون نظر وته بچی دې تیری سو په انګلند کې پروت ته سو په امریکا کې پروت ته دا بچی سو څه کوي کتا دل تا بل سنبال کے بچی دی پینگلینڈ کے خلی سر مزے کے بچی دی پا امریکہ کے خب پیسہ گٹی او بل سر مزے کے یو تا دل تا کے خب بل دل زنت تڑی او بل دی خزمہ کے طور خطا کئی پتن در دا بچی بلا دا بچی سکے بچی دی پا روس کے پروت تے پا جرمنی کے پروت تے بچی دی پا امریکہ کے پروت تے بچی دی پا لندن کے پروت تے خوش آل ہے نما بچی پیسے گٹی نما بچی پا امریکہ کے دیو دیر دولت دیو گٹا دا خد سرا مزے کری شوی شرط کئی منز نکری او ته دلته پروت یې سبا چې سپیس وغځی پی بدله مټه ګوته بل تړي زنه بدله بل تړي قبر کې به دې بل اچي دعا به درته څوک ونه کړي شراب دا بچي ولچي ځان له ګټه کوي او د پلار په کار نه شي ځان له پیسه وګټي او د مور په کار نه شي د مور په جنازه کې شرکت ونه کړي او د پلار جنازې ته دا بچي کې نه ني په شراب دا بچي بچي هغه دي چې پلار ته جنازه خپو ته ودرېږي وی لمبای هغه بچي نه دي چې پوزې ته رومال نه ولي او پلار ولا بل لمبای لکه ګوره ما دا خبره سختې دی په دې مخه پکېږي هغه بچي چې پوزې ته رومال نیوي او پلار ولا بل لمبای او دا پلار په عورت ولا بل لاس راکایږي او پلار ولا بل سنبالی دا بچي خر دی او دا پلار هم غټ خر و چې بچي ته دا تعلیم ورکاو بچي هغه دی چې پلار ته ودرېږي او پلار ولمبای بچي هغه دی چې پلار له کفن ورکی بچي هغه دی چې پلار کټ له وګه ورکی بچي هغه دی چې پلار قبر ته کته کی بچیا غدی پلار لا زنه وتړي بچیا غدی چې دی کینه او دی پلار ته دعا وکي بچیا غدی چې پلار پسې خیرات وکي بچیا غدی چې سترګو نه پلار پسې اوف کې وبای ای بچیا غدی چې ختم وو پسې کې تلاوت ور پسې کې ذکر ور پسې کې دعا وته وکي او بچي ثواب وته وبخي بچیا غدی چې دا غ پلار کم دوستان درې ورځې تعزیت تر روان دی او دی ناشته او پاغه دوستانو چې شربتو کې پلار ته دعا وکي دا بچي دی دا نه دی چې په امریکا کې نه دی پیسې ګټي او په لندن کې ناشته خدای سره مزه کې او پیسې ګټي او پلار یې وې ما بچې دې کنه او لندن کې دې کنه ډېر پیسې وګټه ډېر دولت وګټه
او دما بچو فخر کې بچي په لندن کې دي تا پپ لندن هم شلق راپري وځو په دا بچي دي تم غوي او بچي دې مغوي دنیا کې دې پکار نشو اخرت کې دې پکار نشو دا بچي دې پر دې خره دنیا بچي دې په لندن او په امریکا کې د دنیا بچي دې څه پکې تما دا خبرې رو اوره قسم په خدای دا د پیدې خبرې بچو باندې علم وکه بس وکه هغه بچی چې قرآن ته ناست دی هغه به دې په دنیا کې هم پکارېږي او په آخرت کې به هم پکارېږي هغه بچی چې د پیغمبر حدیثو ته ناست دی قسم په خدای اړه به سر خورېږي دنیا کې به هم پکارېږي او په آخرت کې به هم پکارېږي قبر کې به هم پکارېږي هغه به مطمئنی چې زمان وروستو یو بچی قرآن ته ناست دی او د پیغمبر مبارک حدیثو ته ناست دی نفل دې نه کوي قرآن ته چې ناست دی دا کمال دی حدیثو ته چې ناست دی دا کمال خوب یې عبادت دی خوب ایم عبادت مال غلر ایتی جوڑ که ده بچون بہر کے فا امام ابو یوسف مور خو ادا الوا غوری دل پخلے کے لاڑے را لے سنگا لاڑے را لے کتاب کی خونشتا او دی لاڑے دا تیرا لے وی استاج وی دا اونر با کل از دا گئی او را دے کل ارتکی نمالوی میں گی دا چی خلے کے لاڑے وی سبرو کا خونن دیرا وست کن دا غی یعقوب نخد پاک امام ابو یوسف ہوند شیخ شخصیت جوڑ گئی دا هارون الرشید قاضی القضات تے خدای پاک جوڑ گئی مشر قاضی چیف جسٹس تے بتا گئی دقا سے با هارون الرشید سر ناس دقا سے یو دل هارون الرشید لاغ اخپل لنگری الوا پاک کرے او پاکے کے والا دا بادام و دا پستے و دا غدان و دا چکے مکے چولے نو چی اغل اغل وارا وڑا نوی دا سے شیرے وی دا دل اخپل لنگری خاص ڈیس جوڑ کرے دے وی دا پا پیسے شما دا قاضی صاحب لیا اسے چی قاضی صاحب او خوری چی دا دماغ پہ تکلا شی چی دا دین کار پی ہو کی لگا من تازو چی مولا صاحب لخشی ہوڑو خشی ہوڑو کنا آو خورا مورو آگا چی کم ویخ کی پایدی چی ٹماٹر پہ گردگی تبی کو چی غوڑی پہ گیوا چی استاجی لیا دا منا دام خدا مولا شرپ علی تانوی رحمت اللہ علیہ کے لیے یو سڑی لوئی یو مولا صاحب لوئی یو معشوم حلوار اوڑا کسی کیرے والا روڑا نو وی دا غی کور ندی مولا صاحب لپا جون کے جدا سنور آگا لی نا حیران چو چو خدا ہے دا سنگا کور دے دا خدا بشیر جان کور دے دے نا ہمون پستر گو سو ندی دے بشیر جان ہم ٹو رو ہمون پدا خواگا خلو پدا نا تو نو خولو تو لو مان نور جیب کے دو نا غر تڑام کرو تے جدا دا نشم بے نوی چاہ لکا دا ما خو بلا عمر پدی جمعات کی پہ امامتے وشو ستاسو د کور نه خوصه پور مولای نه وره غلی دا نن څنګه خلار دی خطا کړم کیر دی راو نو ما شومان خو دروغ نه ویل اشتیا وی دا سپی سټل او مور میو استاد لے یو استاد لے یو زجی دا دا سه ورس دیږي استاد مضبوط کی کورونا ورس دې دا ورس وی نو با دا کا کاسو چا تک پړه دی دیوال لوي ست تا خدای به خو با سچ سپیو جوټه کینو مالې راولې اما شوم پچې خوش وې زما کاسه دې ما تک لکاسه محلي خلک ټول داغون کړ لکه نو ما خو بل بل لا عالم خو تا نو زما کاسه دې ما ته ودی کاسه پسې جاړ سه چل دې پدې کاسه کې وې دې کاسه کې پښوګا ډوړې ما ته ما شربلي سه وي کاسه مړې رمه دې دار خوراک مړې رمه دې دار تمارو ابن عابدین شامی رحمت الله علیه وګره د ایمانیات او باب کې لیکلې دي چې څوک د دین د عالم توهین کوي او سپک وته ګوري پدے حیثیت کی دا دین عالم نے دا دی ایمان نخلاص دے دیکھ ایمان نشتا اگر ما حوالہ دلے دا کتاب در زمارونو والا موت سپک پنا گور نو خدای پاک اگر الوا هارون رشید امام ابو یوسف لو لے گلا چاہے غیو خوری دماغ بے تکلشی دین خدمت پوکی اگر الوا چاہے غیو لرالے اتفاقا مور سر ناستا ہو چوی کتل مور والا خورا ویسے شیئے دے ویدہ ما دا استاس خبر دیا دا دا ابو حنیفہ اگر اونر خدای را کرد اس خورا دا پیستے و چل غوزے و دا بادا مالو آگان نموری و جلل ای بچے استاد استاد ابو حنیفا پا قبر دے اللہ انوار نازل دا سی اونری دا تو خوچن استاد برکت دا منگا ہم مزیدی او کو ماوال اونر دے زکڑے بے نوز با الاس اخ پید انگونو نڈا کے نو علم کے دا دنیا ہم برکت تے دا قبر ہم پاکی برکت تے دا زنکدن ہم پاکی خیر دے او دا قیامت درود ہم پاکی خیر دے دا اللہ ہم پاکی رضا دے دا رسول ہم پاکی رضا دے او عالم تا دا اون دا دریاب کبان او دا سولو میگی دعا گانے کئی دا پیغمبر مبارک وینا دے
غم دي خوشاله.